د درملنې وروسته کورونو ته ستنېږي. دا رواني ناروغان له 6 میاشتنۍ درملنې وروسته خپلو کورونو ته ستنېږي. دوی دلته په ننګرهار کې د افغاني سرې میاشتې په دارالمجانین کې د ترسره شوې درملنې خوښ دي. اوس ان شاء الله موږ روغ جوړ شوي د 6 میاشتې تېره کړې پکې زموږ طعام کلام هر څه پکې ډېر ښایسته و. ډاکټرانو ډېر ښایسته خدمت زموږ کړی. غریبۍ د وجې نه غربت د وجې نه تکلیف ده نو الله تعالی را پېښ کړی و. اوس د الله د دغه نه انشاءالله ښه درمل نه دلته وسولی ډاکټر صاحبان مدیر صاحبان نگرانان ټول خیر دی چې که موږ بد وضعیت هم کړی دوی هم ترې خپل ښه وضعیت کړی راسره. په دې مرکز کې بیا د بسترو میرمنو درملنه د ښځینه ډاکټرانو په وسیله ترسره کیږي چې د رخصتېدو وروسته هم ورته ځینې لازمې لارښوونې کوي. دلته له رواني ناروغیو ښه شوې میرمنې بیا د ترسره شوې درملنې خوښې دي. د وی خورمه ډېره خرابه وم اوس ډېره ښه شوې یم د حالات نه. شکر الحمدلله. ډېر عزت زموږ ډاکټران دي. زموږ ډېر ښایسته خدمت کوي. 6 میاشتې مخکې زما وضعیت ډېر خراب و او دلته چې راغلم زموږ ته ښه داروی موږ ته راکړې. زموږ وضعیت بېرته ښه شوی ده او زه د دې نه ډېره راضي یم. د دغه ځای ډاکټران وایي چې د عامې روغتیا د رواني ناروغیو له څانګې دوی ته د ورپېژندل شوو ناروغانو درملنه په بستر او د دوی په کورونو کې ترسره کوي. دوی وایي دلته درملنه وړیا ده او د درملنې پر مهال ناروغانو ته 3 وخته خوراکي توکي هم د لایحې مطابق ورکول کیږي. افغانستان وضع دغه حالت نو دلته دغه ناروغي ورځ تر بلې په زیاتېدو ده. درملنه چې ده په وړیا ډول ده او صرف یو استلام ورکوو د لایحې مطابق موږ دغه استلام را جوابوي. موږ سره کوم مریضان بستر دي نو دا د تابلو مطابق دوی ته روزانه موږ تابلو برابره کړې ده. په هفته کې مطلب 4 ورځې غوښه ده. نور هره شپه مطلب د لپاره میوجات 2 قسم موسمي میوې دي. په ختیځ کې د افغاني سرې میاشتې رئیس بیا د 10 ښځو ترڅنګ د 10 جوړو شوو نارینه او ناروغانو د رخصتولو خبره کوي او زیاتوي چې اوس مهال د 9 میرمنو ترڅنګ ورسره 9 شپېته په رواني ناروغۍ اخته نارینه په بسترونو کې تر درملنې لاندې دي. د نوموړي په خبره همداراز د 108 شپېته میرمنو ترڅنګ دوی څه د پاسه 1500 ناروغانو درملنه په کورونو کې کوي. د 10 کسان چې بستر وځي چې هغه رواني تکلیف ښه شوی دی. د ډاډ وړ دی. موږ ته ډاډ راکړی زموږ ډاکټرانو نو 10 کسه دا وه او 10 هغه زنانه چې هغه موږ سره دلته بستر نه په کورونو کې وه د هغې ورسوه موږ ته د دې ډاډ راکړی و زموږ ډاکټرانو ته چې دوی ته به وخت په وخت دوایي موږ ورته ورکوو. دوی به هر قسمه خیال ساتو. نو هغه په کورونو کې وي. نو 10 زنانه چې د بستر نه بیرون وي هغه هم صحت یافته شوي دي. د دغه روغتیایي مرکز د مسؤلینو د معلوماتو له مخې ډېری وخت ورته په رواني ناروغۍ واخته ناروغان مراجعه کوي چې اکثریت یې د فقر، بېوزلۍ، بېروزګارۍ او خراب اقتصادي وضعیت له امله په رواني ناروغۍ واخته شوي دي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.